بسم الله الرحمن الرحیم. 400 پراپرٹی آن لائن چلو پختون خوا ٹائم دا طرف نہ حاضر ما بالکل نو شیرا روڈ باندې موټر بیک سر چکلا مخکرا سے 400 مارکس طرف ته روان یې مین 400 سیٹی طرف ته روان یې نو دلتی جناب مون سرا پدی مین ڈبل روڈ باندې جناب کتا سدا شو ګوره نو پدی مین ڈبل روڈ باندې مون سرا جناب راغلی دی پلاٹونه دی 6 لاکھ روپے مالا دا څوک هم چې خواهش لرې بالکل رابطه کولی شي په دې مین ډبل روډ باندې بالکل د روډ د پاسه په شپږ لکه روپیه مال لره دیارلس مال لري دولس مال لري لس مال لري شل مال لري هر قسمه پلاټ شته 6 لاکھ روپیه مال لره انتقالي فایل نه انتقالي به درکړو دا په دې شی چې دا تاسو شهر کې چې خلکو ترې چې څوک دې نه رسېدل غواړي دا